اوس ورپاس ورغاړ وځه بس نه هوي صاحب غلام احمد او سلیم دواړه یې کنه درود شریف وای اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم د غلام احمد ماما او د سلیم خان خپل کې یو معمولی شیز باندې تنازع و بیا دغه د مشران دی الله رب العزت او بخي دې پکې را پاسې د دې د مسله خوده حل کا پای کې غلام احمد ماما چې دین په سلیم باندې درخواست ورکو ډی آر سی ته په درخواست ورکو چیرې چې کوم زموږ د بدیدا او بیا پکې تاسو موږ له قسم هم راکړې دي خو دغه باوجود دې چې دینو الته کور ته زیرا دی ودا سلیم خان ماما دی غلام احمد سرستا تنازع تیر شوی دا او بیا بدیم تیر دا ستاسو مسکی یو فیصله مو شو نو ته دغه کوم کور کې چې تو سیږي دا چې هغه د غلام احمد ماما کور سره ستا دا کور دواړه ټچ دی یو زیدي خو د جرګي د ډی آر سی ممبرانو دا یو فیصله وکړه چې ته دغه کور ته زی راځي او زی روزي نو اسې نه چې غلام احمد ماما خو ډیر ښه سړی دی خو شیطان به پکې خپل کار وباسي یا بل کس به پکې ډز وکړي چونکې ستا خو به بس ډایرک بیا هم دی دغه وي دې مشرانو په دې شیز کې دا یو فیصله وکړه چې دغه کور ته به ته کډه نه وړي صرف په دې وجه باندې داسې د دې خلکو پابندي نه ده د غلام احمد ماما دا دغه نه لګولې ګینې چې زه ورسره روغ کوم خو په دې شرط چې دی به د کور ته نه راځي خو نه دا د مشرانو ستاسو د دواړو د خیر دپاره د یو فیصله کړې ده لهذا سلیم ماما ته به دغه کور ته کډه نه وړي باقي خرڅې نه خرڅې د هغه اختیار تا سره ته د جداد مالک بل دغه محلی ته دغه محلی ته ته مړی ژوندی لا تلی شي تا ته اجازت دی مړی ژوندی لا تلی شي تا ته اجازت دی خو اسې تک را تک به انشاء الله نه کېو ها او دا ستا یو فیصله ده د سره اوس که ته سویل غواړي نو لږ پاس په خپل ځای باندې ووایه مطلب دا چې ستا ته دا فیصله قبوله ده ستا دا کومه فیصله چو شوه په دې بدی کې تا باندې دا کور بند شو ته به دې کور ته نه ځې کډه به نوړې دا فیصله تا ته قبوله ده غلام احمد ماما صحیح ده ګوره ډېر په مینه محبت یې درته وویلې چې دا هلک هم په غلطفهمۍ کې تللی دی باقی دی دا وایي چې دا زما ورور دی خو چونکې غلطي زما زوی کړې ده زه دا نه یم چې نه ده کړې دا قتل شوی دی زما زوی خو زه په دې خوشحاله یم چې دې سړي زه وبخلم اوس ورپاسه ورغاړو زه خیر دې داسې خبرې بل څوک راسته وکړه کینې په جمع یو دو وکړي یا الله پروردگار تر دې شه خدای پاک ټول سمره بدیانې چې دې په دې وطن کې دې خدای پاک ته په خپل فضل باندې حال کې یا الله دغه دوه کسانو چې یو بل وینو تناسو نن دغه یا الله ستاره زاده پاره د مشرانو په مهنت باندې او ستا په فضل او کرم باندې خدای پاک دوړلې په مینه یو بل لغاړه ورکا او خدای دې غلام احمد ماما له ټول عمر خوشاله نه ورکی خاص کر د سلیم ماما ته دعا کوم چې دې په خپل وي چې یاره زمانه غلطی شي وا زما بچی نه غلطی شي وا زه په غلطی باندې خپېما نما او اوس هم ورته سوال کوم چې ما دې معاف کی زکه چې ما الله معاف کی نو داسې مشران دې خدای ټول لور کی چې په خپل غلطی منی او الله دې ټول مونږ ټول ته د مرګ په وخت کې دا یو کلمه نصیب کی لا اله الا الله محمد رسول الله